د تیرو څو ورځو راهیسې ما ته ځینې هیوادوالو دغه ویزې رالیږلي چې مونږ کم چا سره د متحده عرب اماراتو ویزو خبره کړې وه. هغوی راته دغه دوه کلنې ویزې ایستلې دي. نو دا سیستم کې راته وګوره چې اصلي ده او که جلي. کله چې ما سیستم کې چیک کړي د هغې هېڅ ریکارډ موجود نه و. نو او ویزه چې پخپله وګورې هلته معلومېږي چې دغه جعلي ده. نو ما خو کسانو ته وویل چې ستاسو ویزې جعلي دي ځکه دلته په سیستم کې هېڅ ریکارډ موجود نه دی. نو تاسو ته هم زه وایم چې کم څوک د متحده عرب اماراتو ویزه اخلي په اوس وخت کې نو کوشش کوئ چې هغه جوازات په سیستم کې چیک کړئ. د چیک کولو طریقې په اړه ما ډېر مخکې یو ویډیو درته خپره کړې ده. هغې نه طریقه زده کولی شئ یا نږدې کوم ایجنسي والا ته ورتللی شئ. هغه هم آنلاین درته چیک کولی شي. هغه وګورئ که چېرته په سیستم کې صحیح وه خو بیا صحیح ده که صحیح نه وه دا په دې معنی دی چې هغه جعلي دی. اول خو د خلاصولو په اړه ډېرې پوښتنې کېږي چې له متحده عرب اماراتو ویزې خلاصې شوې دي یا خلاصېږي یا څنګه یا څنګه. ګورئ تر نن پورې په نارمال ډول د اماراتو ویزې افغانانو پر مخ نه دي خلاصې شوې. په نارمال ډول صرف د فیملی ویزې کېږي. په هغې کې کم څوک چې د دوبۍ ویزه ولري هغه خپل فیملی راوستلی شي. بعضې هلی نه بزوبۍ ولت هم کېږي خو ټول خپل شرایط لري. نوره تر نن پورې په نارمال ډول نه کېږي. د بعضې ویزې چې تاسو یې خوا دېخوا ګورئ شاید تاسو کې د ځې کسان وایي چې زموږ ملګري راغلل یا ښه یو بد. نو هغې نه پوښتنه وکړئ هغې به په کمو پیسو باندې ویزه نه وي اخیستي. په $200-$250 به یې نه وي اخیستي. شاید $2000 نه واخله تر $300-$400 پورې هغې په ویزه باندې ورکړي. نو دې ته موږ نارمال نه شو ویلی بلکې د خلاصولو لپاره دلته زموږ مسؤول چرواکي یا مشران چې دي دوی همیشه کوشش کړی او کوي چې تر څو د افغانانو لپاره د ویزې په نارمال ډول خلاصې کړي. خو پیل حال په نارمال ډول نه دي خلاصې شوي. نور تاسو کې که کوم څوک زیات ضرورت لري خو صحیح ده ویزې واخلئ چې کوم چا سره معامله کوئ. خو داسې وکړئ چې ویزه به په خپله سیستم کې چیک کوي. نور په شروع کې کوم چا ته چې پیسې ورنکړئ بیا پوهېږئ چې هغې کس نه پیسې راایستل څنګه دي. داسې یو چا سره معامله کوئ چې هغه کس پیژنئ یا سبا لپاره ورسره مخامخ کېدی شي د نورو کېدی نه شي. نور آنلاین اکثره په چا باندې باور مه کوئ. کم چا سره چې معامله کوئ کوشش کوئ داسې یو چا سره وکړئ چې هغه کس تاسو وپېژنئ. چې نه پېژنئ نو زما تاسو ته مشوره دا ده چې هغې سره د ویزو معامله بالکل مه کوئ. سمه ده؟ مننه.